محمود خان، جلال آباد، افغانستان. زه چې د کوره راوتم زه د 1400 کالو 15 میاشتو کې یونان ته راورسېدم. زه په 4م ځل زه اوله کې رالم ساموس جزیرې ته رالم، پیوند وکړو نو پیوند مې ونه شو. موږ ته یو برګر راکړ، تاسو لاړ شئ یتیمه ته کتیخا کې ته لاړ شئ. دلته 15 ورځې همداسې اوړېدو کله وکټوریا کې کله الکسندرا. Με τη διαδικασία της οικογενειακής επανένωσης, ένα οικογενειακό μέλος με ένα άλλο μπορεί να επανενωθούν σε μια άλλη χώρα κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης και να αναλάβει αυτή την διαδικασία ασύλου και για τα δύο μέλη. Υπάρχουν κάποιες ελάχιστες προϋποθέσεις. Αυτό που πρέπει να κρατήσουμε είναι ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο αν δεν μιλάμε για ασυνόδευτους ανηλίκους να προχωρήσει τη διαδικασία αυτή. منځله تلي وو نو موږ وخت کې بس هم پېژن سلام دعا مو وکړو نو بس بیا کې بیا څه وخت بعد نو زموږ روژه وه بس دلته پراته وو. هو دغه ځای ښه دی، انډیوالان یې بس ټکه پوکه کار روزګار کوو، د الله شکر دی. کار روزګار نو بیا داسې یو بل انډیوال مشوره راکړه نو بیا ما کباړ ځان ته م ګاډۍ جوړه کړه نو بیا مو کباړ راټولولو. څه وخت بعد بیا یو دوکان والا سره په کار ولګېدم نو هغې سره مې څه یو نیم کال کار وکړو. سهار 9 بجې به ورتلم او شپې 9 بجې راتلم. کپړو دوکان و کپړې به م خرڅولې، هغې سره ما ژبه مې زده کړه. 12 ساعته کار و، کله به چوټي م پکې دونه خاص نه وه. کو بیا دلته یو دوکان و نو هغې سره به مې د شپې صفایي کوله، بیا ورپسې نه ورتلمه نو څه وخته پورې مې هغه وکړو 3-4 میاشتې. اوس دغه حالات دي، بس همدې کوڅو کې اوړو روړو چې کار روزګار کم کور کې کار پیدا شي کوو ګینې کور کې یو. روزانه خو کار نه خو هفته کې یو ورځ 2 ورځې کار یې بس دونه کېږي چې مونږ پرې ځان ساتو.
وطن کې مې پنځه هفتې کار وکړو، هغه هم د فیلا د کارو کارونو کورونو کې به مې اچول. هر وخت چې کار ته لاړ شو نو همیشه راسره کېږي، څوک بره نه آواز کوي، څوک دغه کور ته منه نوځه. ځینې ځای کې سپی داسې شو وډار شو بلکل، نو زړه هم خفه شي چې دا څه ژوند شو، څه کار کوو، خلک چغې هم څه نه شو ویلی. Μολύνεται το περιβάλλον, δεν φτάνει αυτό, δεν παράγεται τίποτα να αφήσω ότι δουλειάει. Καθόλου εντάξει. Ξέρω που πήγα να σκοτωθώ με εμένα. کار نه چې راځم بس چې څه پراته یې هغه تیاروم. هګۍ شي یا بیګانې سالن پروت دی، سالن ګرم کو خورو. سبا خو رخصتي کوم، دغه لازم لږ هغه افیمي امکې جوړوم. لږ په دې وخت سره ډېر مشکل دی، خپل کورونه لري نو نه جوړېږي، ډېر زیات مشکل لري که نه. قبوله د هغې څه 2 کاله وشو چې 2 کاله مخکې ما انټرویو ورکړې وه، نو هغې نه بعد او بل 4 تاریخ ته ورغلی وم، وایټ کارډ مې نوی کولو، نو برګۍ راته نوې کا، خو څه جواب یې رانه کو. دلته چې رالم اول ما غوښته چې لاړ شم ورور ته، ورور سره ژوند وکړم، هلته مکتب وویم، خو داسې و چې نه جوړېدو. دلته پاتې شوم، د دې اوس زبان یې زده کړو، دغه وکړو، نو اوس مې زړه نه کېږي چې لاړ شم. بس اوس دونه دا کاغذونه ځان له پوره کوم، نو دا پوپاسي مې راشي، بیا ځان ته څه کار مار بندوبست کړم، کار پیدا شي. همداسې په دې برګه باندې څوک کار هم نه ورکوي. Η λέξη υπομονή είναι ίσως η λέξη που ακούγεται πιο συχνά στις συναντήσεις δικηγόρων και τούτων και αιτουσών άσυλο. Οι προθεσμίες που οφείλει ο ετών ή αιτούσα άσυλο να τηρήσει και αν δεν τις τηρήσει τίθεται εκτός διαδικασίας, τηρούνται απαρέγκλητα και πολλές φορές κατά γράμμα και σε βάρος του, ακόμα και όταν ιδρύουν υποχρεώσεις που είναι αδύνατο να τηρηθούν, ενώ οι προθεσμίες που αφορούν την διοίκηση και την εφαρμογή της νομοθεσίας στην πλευρά της διοίκησης πολλές φορές έχουν καθαρά συμβολικό χαρακτήρα. Σίγουρα υπάρχει μια στρατηγική επιλογή και στα κράτη-μέλη ξεχωριστά και στο ελληνικό κράτος να δυσχεράνουν τη διαδικασία ασύλου. Αυτό μπορεί να φτάσει από μια απλή αυστηροποίηση των διαδικασιών μέχρι το δόγμα να τους κάνουμε το βίο αβίωτο. دا احساس دا لرم چې فامیل سره به چې ناست وو، کله روټۍ ته کښېنو ډوډۍ خورو نو موږ ته کله کله چې محسوس کېږي مور رایاد شي، کله سالن پوخې سالن خورو نو هغې کې یو بیا مرچي، نو هلته به م نخرې کولې، عیاشیز به م نه خوړو، دلته اوس خورو نو بیا یادو چې دا وګوره هلته به م څونه زیاتې کولو، مور به م خفه یو چې هلته م داسې کولو، دا دې اوس وګوره هماغه مور او پلار را یادېږي.
زمونږ کور شانتې دی. لکه انسان چې خپل فامیل ته ډوډۍ وخورو کله چې دغه نو موبایل راولو کله کله پکې ځان له یو فلم ولګو فلم وګورو یا ټیک ټاک وکړو. د نوي کال په خوشحالۍ کې روپۍ د پښتنو د ویر په سر وي پروت دی په اوږو باندې څادر پیار ہو جائے گا پیار ہو جائے گا. اړیکه خو ورسره لرم انډیوالانو سره خو دونه خاص معلومات یې نه کوم وضعیت باره کې چې بس وضعیت خراب دی. او فیسبوک آن کې یا یوټیوب کې دغه ورکې خبرونه ورکې نو کله په یو ځای کې بم الوتي کله په بل ځای کې کله ماشومانان مړي کله بوډاګان مړي کله ځوان هلکان مړي. فکر بدلولو دپاره چې کله م ډېر زړه تنګ شي نو کالي واچو بار وځو یا لاړ شو یا انډیوال ته ویو راځه چې ځو که انډیوال موډ نه برابر نو بیرون د افغانانو نه یو انډیوال هم نه لرم او نه انډیواله لرم نو نه پېژندلورو نو نه ناسته پاسته کوو. دغه کلتور وجه نه ده او د کلتور باره کې دغه نشته. ځینې خلک کوي مثال لکه موږ کله بس کې ځو نو ځینې هلکان ځینې دغه روخېږي نو چې موږ وګوري موږ ولاړ وي یا ناست یو نو نه موږ سره کښېني موږ ناخوا ځي. Με την τελευταία διακήρυξη της Ευρωπαϊκής Επιτροπής για το Κοινό Σύμφωνο για τη Μετανάστευση θα κριθούν πάρα πολλά που δεν αφορούν μόνο το μέλλον της διαδικασίας ασύλου στην Ευρώπη, αλλά και το μέλλον της δημοκρατίας στην Ευρώπη. Ξεφεύγει πάρα πολύ, νομίζω, και από το νομικό και γίνεται πια ένα ζήτημα πολύ πιο, θα έλεγα, αντολογικό. Τι Ευρωπαϊκή Ένωση θέλουμε, τι Ευρώπη θέλουμε, τι κράτος εδώ. زما په دې اکروپولي چې ده د اکروپولي دا ځای مې خوښېږي. دلته دونه خلک هم نه خاموشي او دلته چې راشم لږ فکر م بدل شي هوا لګي ښه لږ موسم کلاري وي ښه دا لږ دماغ سکون کې شي. لس کاله مخکې م دونه ذهن کې دا نه و خو ذهن کې م دا و ما مکتب سره شوق وم ویل زه مکتب ویم زه غواړم چې زه ډاکټر جوړ شم. احساس دا کولی شم چې اوس زه دلته انشاءالله دا ورکې مې کاغذونه ورکې راشي نو انشاءالله زما دلته خپل کور یې زه خپل ژوند کوم نو زما دا دویم هېواد به خامخا یو کور مې دلته فامیل مې صرف هلته دی نو خو زما به دلته هر څه